د هلمند کاربنګر وایي چې له تیرو ورښتونو سره د هندوانو او خټکیو پالیزینو ښه حاصلات ورکړي، خو زیاتوي چې بازار ورته نه لري. کاربنګر وایي د ورښتونو له امله هم حاصلات زیات شوي او هم یې کیفیت ښه دی. د دوی په وینا د تیرو کلونو په پرتله یې حاصلات ډیر دي، خو دا چې بازار، مارکیټ او سړې خونې نشته، نو حاصلات یې هم ډیر کله مناسب نه وي. داشکال انشاءالله مارکیټ ډیر ښه دی، هندوانه په ښه نرخ وځي، بالا پالیزون هم سم دي. هندوانې اوس ښه دي، بدې نه دي، اوس مناسب دي. پردایو څو ورځې تېرې چې بازار یې سم شو، مخکې نه و. د هندوانو او خټکیو سوداګر وایي کچېرې دلته ښه مارکیټ او سړې خونې وای، نو په هیواد کې دننه او له هیواده بهر نورو هیوادونو ته هم صادرول. د دوی په خبره د بازار د نشټوالي تر څنګ په لارو ولاړ پولیس او زورواکي ترې پیسې اخلي، چې له امله کاروبار خراب شوی دی. او زموږ په هلمند کې غټ غټ زراعت لرو، او د زراعت د پاسه د هندوانو، د جوړو، د غنمو، د غنمو منډي ستا، د جوړو ستا، د هندوانو مارکیټ نه لرو، لکه هرات، کابل، غزنی، یعنی نور مارکیټان چې دي داسې چې په حاله مارکیټ دي، کوټې دي. زموږ د وروره په دوړو کې ګرځو، ځکه شخصي ځکه د موږ تجایي ورکوو. د ورځې تقریبا شپږ دېرش ټنه، اووه دېرش ټنه، تر اته دېرش ټنه پورې دا موږ بار ورچو وټلر. د هلمند د کرنې رئیس انجینر زلمه الکو بیا د هندوانو او خټکیو لسګرنی حاصلات خوښ دی او وایي چې د دغه ولایت په 5000 هکتار ځمکه پالیزونه کرل شوي وو. هغه زیاتوي چې سږکال د هندوانو په حاصلاتو کې 10% او د خټکیو په حاصلاتو کې 21% زیاتوالی راغلی دی. 10% زیاتوالی موږ د هندوانو په حاصلاتو کې لرو، چې د ولایت په سطحه باندې 2200 هکتاره د هندوانو پالیزونه کرل شوي دي، چې کلنی تولید د هلمند ولایت په کچه باندې د هندوانو تولید د 2500 متریک ټنه تولید ولرو. 21% موږ په د خټکیو په حاصلاتو کې زیاتوالی لرو. د هلمند د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې کرنیزو محصولاتو د بازار لپاره دی ولایت کې یو شمیر ادرسونه شته، خو د دوامدار مارکیټ او سړو خونو د جوړولو لپاره له مرکزی ادارې سره ګډ کار کوي.